سلامونه نیک هیله درانه احترامات اوریدونکو خاطر جان ما او تکړه تکړه همکاران د ریډیو وطن زلنده ستوري سره ولاړ دی بالکل د تعارف محتاج نه دی تیر زمان نامه ده او تیر زمان په دخیل سے پلبدی شاعر دی د ټپی او مستر خو چوي کنه بیا پکې مختوی تیر زمان وې چې مقرره کوي په ترنوم کې به دا زمنګ بل تکړه همکار دی خدای پاک ډیر ښه آواز ورکړی دی خو بس د سندرې په دنیا کې چې کوم دی دا وایي چې کوک سټوډیو نه وي د سندرې په لاس ما دا بل چې کوم دی انعام خان دی او انعام هم ماشاءالله ډیر ښه آواز دی او ټپی به تاسو انشاءالله ډیر زر واورئ چې وایرل به شي د ټپی او دا په موږ باندې ټول نه مشر او زموږ ټولو ته ګران ځای شاه هم دی پاکستان کا ځوان هي اور ریڈیو ولاړی یو خان داسې د بریتو دی ایمان دې ښه راته معلوم دی او په کاغذي بریتو دی مو لاسونه دغه بریتو سره سم یو ټپه شریکې او چې کومه ټپه خبره کوم کنه.